अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोस्टर से सलाम कबूल मंजूर किया इंशाल्लाह दो क्लिप तो इसलिए मिलवी जी को मोस्टर से बने नन बस पे मुया बने डेरा सख्त रेज तेरे शवाज के छी मुया तरा आ कोरी सी दो नो चार कर कोरे अबो देनी दुनिया रख लो सदा पख्तून एसोसिएशन तक ओ दवो की नो सु मख वखला मंडे तले वाले दो पेपर वर्क जरूरी है जाम सेट को नो बस चीफ थे लगे बो तो आगा सो खबर हुई कि चिकन फीडबैक मुझे दिल को चिकन सब होता वो सब प्रोग्राम जाजी से भी نحمد و رسولی اللہ رسولی کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکات ای موی طرف ای تو طولو کتون تا دیر دیر دو سلام دو چکم دین و اترا وفوت شویده اللہ تعالی دیو بچخی و اللہ تعالی دی اخیرات خوستا کی و دا چکم موشتی ار وقتی بیشی زجی مرشم نمو با اخبر کری ترسوی بلکلی گیر نمو جاو سا اخبر پر روام تیار کرده انشاءاللہ چی کوغزات بروبار شی بروبار شو نو الحمدللہ د جنو زابو صبحی ته چکو ده په اندر ټون سپاک هیل موسکی وی پر 7 o'clock باندې مو زیګار د مونږ را پیستا نو آلتا چې څوک زونه را سره شي ورا سي دوز اف یو هو ان انګلند او کوم چې ورل کې ان تاسو ونه شو تل مو ته وی اکسپټ چې کوان کوم په دوه چې کوم د اور سخ وخت ده په دوه پار چر اور نه مو لري خپا کو پر مو سره زوم پاس پټول کی بالکل چې سه وخت ویره لمه ده او څه خسته او په یدو نه سترګي باندې کړی وی نو مو ته سبا کو وی چلو وطن میں تو کو مو خود نہ سوال وہ کو چیا اللہ تی بدرنگائی ما تکلیف تو ماتری کا چیر تکلیف تر سین خدا ہے نہ خپل خیر سره خپل جتا ور سین بس نیمه گینتا پاس بچ زرو لو ما نو مت دی مون جو دی د ایدی شنا وز بو تری پون چی کا ہو بس نو نو موجا پدی مون خپا یو او خو شول پدی مون دی چ اللہ تعالی دے بدرنگ نو کو او بيداست نه کو چاته پرې نه شو کنه نور دی الله کورونه دی دو د کی سوک سو غان شي ګدوري سپارچ روسی په درو په مور په بل د پارچ پړی دا د نن لړو ک 10 years دی ک 20 years ک 3 days later ک minute later موږ پسې هم روان نو الله تعالی دی موږ ټول اخرات خوستا کی خدای دی موږ ټول او بچی اللهم انی اسالک الجنه اعوذ بک من النار دا غدا وکوي چې جنت او ته چې خدای دې سره جنت تر کې شو کنه نو زه تاسو ته سوي مو دي ګټر بولون وی لور دي دو خو خوري مې ورې مې وی لور دي او دو دغه د سدلو وی لور دي د بوت بيدري خبري وکي او دنيو رولا کنه دنيو رولا جي زه دغه شلو کوچي مو د تر مې دي وچ کني دا مو چاندا مو ته ماخره نو مو چاندا و نه خسته تر چې کوم اډوایس و مو جاغه کو کني په کورو چې هغه چاندا خدای دا اډوایس و آی هغه او سیات کی شر هغه نو مو تر په نو سه مو اخر دا و الحمدلله رب العالمین نو تر بور مې خبره وکي غبره مې خبره جاج یا یا بګی شنو یا السلام علیکم بسنګ جی تاسو ته کوم دی چیپ انسپیکټر دا ټول خبر او کله سبا ته جنازه چې کوم دی مقرر ده تاسو ټول ته دا پیله چې جنازه کې شرکتو کې او ثواب درې نه سل کې او ټول ته کوم دی مغفرت دا وګون او که څومره بردګون چې خوشي وي غم دی الله پاکو بخي امين اوس په کوم دی سې دوه تاسو خبرې وکي ان شاء الله تعالی په لیو جی سره الرحمن الرحیم دا دی مستر سی بمانی په لوړ چې کوم دی کوم کی کتون کی ټول ته مو تر نه ډېر دا و علیکم سلام سلام نه بعد لکه دوه تو سی ته چیپ سیپ د ټول خبره تیر کا چې کني دا ماما حق رسیدلې ده یاګه په بورا کې ټول ټول روسی خالق ډېر دنیا ورو لا پور دنیا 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 الله دې ټول څه شو کی آمی. دا چې پک پک ور دې موږ شو او درنوش کو دې مړي مویا لکه دسی خلق شتار چې هغه د وګونو ته وخت نه سینو په کور دی چې ار یو مړی درو او بالکل دوی صاحب کور دی دوی مخ مورات کور نه دی نه دی چې کنه یالا دوه موته نه درغه لزدې ته نیو سم دا پزول خبرې دی صحیح صاحب کور دی مړی په ژوند ژوند چې وی په یو اکشي بالکل چې تبروسی او یاغه خدمت پکې بالکل نو مشته په کور دی چې مویا د کدی مړی دا وو وغوي ټول په وځي دغه سره سوچ څنګه په کلی کې موږ وړه زوګ کبو تسي را دي وسه شو کې غوسره او دي چې دی لای ټول څه شو چې په پور راوړې کوم د سي را ټولو لکه پښتنې ما کول بالکل بالکل یو یې چې دی مو مړ دی بل دی بالکل مړ دی ټول ته په کور دی چې موږ اړ یو مړ دی درسو کو وړه ویل چې ونې ځون سره ولې چې هغه لژن زدا کړی سزدا کی او بس الله دې دوه بشي چې شپ نه دامو ډیر شه بیا بعد وکاسو چې څه لکه داسې څه کوم څه خبره نه نه بس یې دې په امنه ته دی الله ایډا صبر ویل امين مشر سیب تا او خپل خپل ونه تا ټول ته موږ اوس په دې غم کې شریک یو بالکل یې هم خوشید ده خبر یو د دامې د نور شه چې مشر دا اوس بسم الله الرحمن الرحیم موږ دا تربور مرد خپل دی او بشکی او شپ نه دامو او بس ډیر وخت بیمار او
نو لکا بارون یاک رسید لے دے خدا دے تے جانے پیلو سی آمین آمین او چھ سو کی دو گوریا گٹول تے مجھے تر پر ڈیر ڈیر افسوس تے مجھے پس اخبلا خپایو سکا خو خبون س سکا نی جڑی جی جی دعا کلیا دا پدی بار سڑے سی ور گتی رے او بس خدا دے نو چھ مجھے دس سپورٹ تو خبر نشتا خوچ دوستو کی مجھے اخبلا خپلوان دے وات تو مونا ٹول گوری مشر تے گور می گوری او شار کی او کٹولی گوری اخو ټول ته مو ایتار په ډېر ډېر افسوس ته ځکه چې موږ په سیاخ پره خپای ډېر خپایو چې او بس بیمار او ډېر وخت او چا نشو بیمار نه سو پرسه نه نه مار نه نو بس آ کالیا ته دغه باندې بار سړی سي او بس نو ټول ته ډېر افسوس خدای دې ذات وکړه خدای دې السلام علیکم مشیرونو کشیرونو زولې ته زو په خدمت کې په دې کلا سره دې خدای ماشا اجي سه فرصه خوانې زلبه وړاندې شو امید کہوں جی تو سے وہ ٹھیک ہوئے جڑ ہوئے تکڑا ہوئے خوشحال ہوئے نن مجھے ایسوسیشن کی موجودی یہ مجھے ترج کم اجی صاحب عبدالرحمٰن نن یہ مجھنا جدوش ہو اور مجھے ٹول دلتا سے بہن رغلی یونیورسٹی سب لا سنا لا سنا رغلی خیر لوگوں نے لیٹ رولا میں پکام ہونے رولا اللہ جو بس کی مجھے ہوتا دو گوئی چلا دے ہوتا پر جو نہ تنوں کے علامہ قوم ویر کی اپنا ترو بالکل سپردان ہوتا سے بالکل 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 تو اس کی خدمت کرو جی تو اس کے لیے ضرور ہے میں وش سڑا ہوں یہ اسماعیل بھی وار وقت پر ہو گیا نا کنا نہ منا نہ اگر اگر کہ نہ ہوا اور سڑی سب ہے جس کی دل او بالکل او میں ٹول پہ خفا ہوں لگا خود خود یہ لے خود کروں نہیں اور سڑا بہ خپل نمبر دی رہی پوچھ وی دنن تیرا کا سب تو مجھے پس مجھے نمبر رہونی میں او ټول سره موږ غام کې شریک یو خپل خپل اعتبار او محترم بالکل او خپل مو غنه کور کې اوسال ته نوست بالکل نوست عادت مو سره کړه وین مین کې پرو وین ته مو ډېر مو ته وي او ډېر مننه نه باسي سو ګورې دوه محترم نه تاسو ټول دا دوه سلام اوس به دا نیز ما ماده هم خبرې وکړي تاسو یو سالاتې او بشي له امين افسوس خبره راځه ټول ته په دې حساب کې امين خدای دې ذات مو الله خير امين پاکستان کی بعد بھی خیر سا نو نو بس ڈیرا من نے تو خدے مزاتوں کا خدے میں جمدی عبد اللہ وہ بس دے نہیں سب کیا مسٹر صاحب دے طرف نہ ہو یا کہ پملے طرف نہ چکو میں سمرا خلق دا وتر لو سب ہے ان شاء اللہ جنوں دے طرف سی تو ٹول ڈیرا ڈیرا میرے بونی مغفرت دا وگو نے تو کہے جوان دے کہ چاسرا چکل سخت خبر کڑی ہے نارمل خبر ہے کڑی ہے مپیو تے رلنا چکو بالکل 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 بخل جے تلوڑو چکو دے غاٹول بخنا ہوتو کہ او تاسو دې فیملی طرف نه ټول ډیر ډیر مې ربونی تاسو دا وته رول ډیر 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 وعلیکم السلام ډیر څه غلطی چې ته نشې مې او تا مو پیو بالکل انسان سپاتا نه لګی کنه خوښ وي بس خود ڈیرا من بھائی شین سا دکھ لے پہ لگا میں موسٹر سے